درنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست د کاین ماسټر دوهمې ویډیو ته او په نننۍ ویډیو کې به موږ د کاین ماسټر هغه لومړی ویډیو پسې مسلسل مخته ځو. لومړی ویډیو کې تاسو ولیدل چې په هغې کې دغه ویډیو چې ګورئ دا ما جوړه کړې وه. او په هغې باندې لیکل ول چې په 3 ځایونو کې د لیکلو اندازه وه. بیا که راځم بیرته شاته راغلم او هغه مونږ چې کله کلیک کړی و په دغې مثبت علامې باندې پروجیکټ اسسټنټ باندې مونږ هغه ویډیو جوړه کړې وه. اوس ایم ټي پروجیکټ ته راځو. ایم ټي پروجیکټ نه مطلب زمونږ دی چې دغه پروژه بیخي خالي زه خلاصوم او خپله پکې یو څه جوړوم. نو دا چې دغه ویډیو شروع کړو تاسو یې چل یادول پیل کړئ نو زموږ چینل مو که نه وي سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ زموږ چینل، ویډیو ته لایک ورکړئ او همدا ډول کمنټ خامخا وکړئ چې ستاسو لپاره نورې ویډیوګانې هم برابرې کړو. نو دغه صفحه ده چې ایم ټي پروجیکټ کله تاسو را خلاص کړئ په دې کې مختلف کارونه ترسره کیږي. اول زه تاسو ته دغه ټول سکرین تشریح کوم. په لومړی ویډیو کې مې درته تشریح نه کړه ځکه چې هغه صرف انټروډکشن او ساده لنډه ویډیو وه. نو تاسو سکرین کې ګورئ چې دغه کونج کې پاس علامه چې تاسو ته ښکاري دا له دې پروژې د وتلو معنا ده او پروژه هم ثبت کیږي، پروژه هم ختمیږي نه. که دا علامه تاسو ووهئ پروژه کې اوس مونږ څه نه ول نو ځکه ثبت نه شوه که نه دلته به اتومېټک دې ځای کې اتومات به تاسو ته ښکاره شي ثبت به شي. نو دلته به درته ښکاري ایم ټي پروجیکټ باندې کلیک کوو. دغه د بیک علامه ده پسې میډیا ده. میډیا دلته هم شته همدا ډول په دې لیرز کې هم میډیا شته خو اوس مونږ اول دا میډیا باید راولو. دا هغه میډیا ده یا دا هغه برخه ده چې د ویډیو لاندې اول هغه بنیاد جوړوي اساس یې جوړوي. له دې ځای نه که تاسو عکسونه راوړئ ویډیوګانې راوړئ دا به د مونږ چې کومه ویډیو ډیزاینوو یا یې جوړوو د هغې هغه لاندنۍ برخه به دی په دې به له پاسه بیا مونږ ډیزاینینګ کوو. نو هر څه که راوړو دا به هغه د لاندې برخه یا د بیکګراوند برخه به هم دی. نو دغه ځای نه چې تاسو به انتخاب کوئ یو میډیا به انتخابوئ. میډیا کې عکس ویډیو او همدا ډول یو رنګه بیکګراوند هغه هم عکس کیدی شي یعنې عکس ته ورته یو بیکګراوند هم راوړلی شو په دغه ځای کې چې تاسو ته څه ښکاري نو دا د لاندې بیکګراوند ته راتلی شي. زه د اول ځل لپاره دغه چوکاټ ته ورته شکل اخلم. نو دا مونږ سره شو 100 ثانیې دی او به ګورو تقریبا نږدې 6 ثانیې بلکل نږدې 6 ثانیې زموږ د دغې عکس هغه اوږدوالی دی. که چېرته تاسو یو وار په همدغې کم عکس چې تاسو راوسته یا کم چوکاټ هم چې راوسته یو وار کلیک وکړئ او دغې غاړې نه یې ونیسئ نو تاسو یې هغه اوږدوالی یا د غږېدو وخت زیاتولی شي. په دواړو ګوتو که چېرته تاسو دغه ټایم لاین ونیسئ نو تاسو کولی شئ چې د زوم یعنې نږدېوالی او لرېوالی ترسره کړئ داسې 2 ګوتو باندې. دا هغه وخت کې په کارېږي چې تا سره ډېر فایلونه یا اوږده فایلونه در سره وي. که بیا داسې لاندې نور فایلونه در سره هم کولی شئ چې دې ځای نه یې وګورئ دغه علامه چې ګورئ په دې باندې تاسو کتلی شئ. اوس دغه یو عکس ما راوسته دا تقریبا 20 ثانیې زه کومه دا دلته پاس تاسو ته وخت ښکاري چې هر څومره وخته پکاري 20 ثانیې 25 ثانیې دی همدا ډول څه د پاسه 20 25 نو تقریبا 25 ثانیې دا برابر وم 25.55 تاسو ګورئ دا به اوس پلی همداسې وي تر اخره به زمونږ دغه ویډیو پلی کېږي خو په دې کې مونږ شی نه دی اچولی صرف همدغه بیکګراوند انتخاب کړی دی. که چېرته د بیک علامه تاسو نه ولګېږي او درته ورځم دغه علامه ده د کونج علامه چې تاسو ته ما ښودلې وه که دا تاسو ووهئ ستاسو پروژه نه ختمېږي بلکې دغې سکرین ته راځي. مخکې ما درته ویلي اخري پروجیکټ چې کوم وروستی کار به یې کوی به دلته راځي ورسره نور چې کوم پروژې دي هغه به دې خوا راځي شاته لاندې همداسې په ترتیب سره. دې باندې که تاسو یو وار کلیک وکړئ
دغه علامه چې تاسو ګورئ په دې باندې کلیک وکړئ تاسو همدغه پروژې ته راځئ کومه کې چې کار کوئ که چېرته کلیک پې وکړئ دغه پلی علامه ووهئ څومره کار چې تاسو کړی تقریبا 15 ثانیې موږ دا ویډیو جوړه کړې ده نو هغه به ټوله تاسو ته ښکاري چې څنګه ښکاري دا له صفت نه مخکې ده او که په دغې علامه باندې تاسو کلیک وکړئ له همدغې پروژې نه یو ډوپلیکیټ یا یوه کاپي اخیستلی شئ همدا ډول که په شیر علامه باندې کلیک وکړئ تاسو دا صفت کولی شئ یوټیوب کې شیر کولی شئ په فیسبوک کې شیر کولی شئ ګوګل پلس همدا ډول ډراپ باکس باندې دلته تاسو ته د ویډیو کوالټي ښکاري دا د ویډیو کوالټي له دغه درې ټکو نه ښکاري کولی شئ چې په دې کې تغییرات له دغې ځایه راولئ کلیک وکړئ او دلته درته راځي څومره چې کوالټي ښه کوئ یعنې دا بیټ ریټ چې ستاسو څومره جګېږي هغومره به د ویډیو هغه کوالټي لا پسې زیاتېږي دغه کمه کوالټي چې ده زموږ 1920 ضرب 180 له ایچ ډي نه پورته کوالټي ده نو په همدې خاطر تر ټولو کمه دغه ورته ما ویډیو ورته انتخاب کړې ده چې په اپلوډ کولو کې کومه ستونزه ونه لري او همدا ډول په د پروژې په ثبت کولو کې نو کله چې تاسو دغه پروژه تکمیل کړه له دې ځایه ثبت کولی شئ کلیک پې وکړئ بس لږ وخت اخلي هغه ستاسو کار ته په کتو باندې چې څومره کار تاسو کړی هماغومره وخت به تاسو نه اخلي او دا پروژه به ثبت کېږي اوس په دې کې هېڅ هم نه ول نو موږ چې دا ثبت کړو او پلی کړو دا به اوس موږ په ګالري کې تللي میډیا پلیر راځي چې کوم میډیا پلیر کې تاسو غواړئ چې دا وغږوئ دغه یا پلی کوئ نور هېڅ نشته پکې موږ صرف چوکاټ ته ورته یو ویډیو جوړه کړې ده اوکې وهم او بیرته بیک راځم شاته راتلل او دا پروژه زه اېډیټ کوم اېډیټ خو مې درته مخکې ویل چې دې ځای نه بلکې دلته نوې پروژه دی مثبت علامې راځي په همدې ویډیو کلیک کوئ په دې پروژه کلیک کوئ او مثبت علامه ووهئ نو په دې کې اوس زه غواړم چې څو عکسونه راولم خو له عکسونو راوستلو نه مخکې به تاسو ته دغه سکرین کې چې څه دي دا وښایم په میډیا خو تاسو پوه شوئ میډیا کم ځای ته به راځي همدغه اول کتار ته به د میډیا شیان راځي که چېرته تاسو غواړئ بله میډیا راوړئ یعنې د بیکګراونډ لپاره هغه لاندې برخې لپاره یو څه راوړئ دا ځل یو ویډیو ورته زه انتخابوم دا راوړئ نو دا دی ما دا ویډیو راوړله دا به لاندنۍ برخې په دې به مونږ نورې ویډیوګانې هر څه چې ږدو هغه به پاس راځي دوه میډیا چې کله یو ځای کېږي په دې منځ کې یو علامه راځي که په دې علامه باندې تاسو کلیک وکئ نو ستاسو لپاره په دې علامه کلیک وکئ دغه پاس کونج کې علامه چې تاسو ته ښکاري په دې سره مینیمایز کېږي دغه مینیو یعنې دا کار مونږ نه غواړو چې انجام یې کړو یا یې ترسره کړو دا ویډیو چې ختمه شي دا ځای راځي دغه خالي ځای چې دی دا د دغې ویډیو فیډ آوټ او د دې فیډ ان دی یعنې دغه دوه ویډیوګانې په دې سره یو ځای کېدلی شي په دې منځ کې چې دا دوه ویډیوګانې کله یو بل نه ختمیږي تاسو څه کول غواړئ دا افیکټ دی افیکټ که تاسو وګورئ دا افیکټ دلته په یو وار کلیک وکړئ تاسو ته معلومیږي داسې به اوړي دا ویډیو چې ختمه شي دا بله به تاسو ته داسې شروع کېږي یعنې غوښتل به کېږي او هغه بله ویډیو به بیا تاسو ته راځي همدا ډول داسې د دې دا سټایل دی نو د دې بیا دا سټایل بله ویډیو به درته نو مختلف ډول ویډیوګانې تاسو ته راځي البته افیکټ دي دا افیکټ هر افیکټ تاسو وغواړئ چې اپلای کړئ ما دا افیکټ اپلای کړ افیکټ ته ګور اوس دا ویډیو چې ختمه شي ګورئ همدغه بله ویډیو راغله نو اوس په دې ویډیو کې دومره بد نه ښکاري دغه ځای چې زموږ ویډیو دې ورسره خرابه ښکاره شي نو تاسو ګورئ چې دا ویډیو تر دې ځایه داسې جوړه شوه لیرز ته راځو لیرز کې ګورئ بیا میډیا ده افیکټ دی اوورلی افیکټ دغلته هم افیکټ و او همدا ډول دغه افیکټ هم لرو نو افیکټ به تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ هغه هم په همدغه اپلیکیشن کې کېږي په دې میډیا کې مونږ کلیک وکړو او فرضاً مثال په توګه دغه عکس ورته انتخاب کړو ګورئ تاسو اوس وګورئ ویډیو پلی ده هغه لاندې ویډیو تاسو ته د بیکګراونډ ویډیو ښکاري او دا په اسانۍ ده
که چیرې غواړئ د دې ویډیو لږ دغه سایز یا عکس سایز که دلته ویډیو هم راوړی شي عکس هم راوړی شي کم کوئ نو کمولی او زیاتولی شي دا عکس شو دغلته تاسو کولی شئ چې ګوته دلته کښېږدئ او د ټایم لاین مخکې وروسته بوځئ د دغې عکس اوږدوالی او لنډوالی د ټولو میډیا له دغه ځای نه کېدلی شي نو دا میډیا شوه افیکټ په کم یو لیر اپلای کوئ د لیر لپاره افیکټ پکار دی چې افیکټ ترسره کړو او البته افیکټ اپلای کړو نو اوس مونږه دغه افیکټ دی او تاسو ګورئ زیاتولی او کمولی شئ په کم ځای راولئ د افیکټ بلر افیکټ د هغې عکس یې راولم دا چې مخکې دغه صرف همدې ځای باندې وي که چیرې د عکس خوځېږي البته زه د عکس دې خوا لږ راوړم د عکس څنګه دې خوا راوړل کېږي ډایرکټ په دې عکس باندې یو وار کلیک وکړئ زور یې ونیسئ دې خوا ته یې راوړئ نو اول سر کې تاسو ګورئ چې داسې راځي نو که تاسو داسې ویډیو ولرئ عکس هم دې غاړې ته به وړو چې په دې کې اوس دغه یو ساحه زه بلر کړم دغه ساحه د دې افیکټ لپاره خپل فنکشن یا د دې خپلې پراپرټیز هم شته دی خو هغه تر اوسه نه وایم یوازې زه هم دومره وایم چې دغه ساحه ما بلر کړې ده خو په دې کې چې کله دا مونږ پلی کړو که دغه کومه عکس یا هم یو سړی وخوځېږي له خپل ځای نه بل ځای ته او مونږ غواړو د هغه مخ دې ښکاره نه شي نو هغه بیا په دې افیکټ کې کیږي خو چې څنګه کیږي د دې باندې به بیا یو خپله ویډیو جوړه کړو ځکه وخت یو څه ډېر اخلي او اوس به زموږ د ویډیو وخت ډېر ضایع شي نو دا افیکټ شو دا افیکټ اپلای کیږي په مختلفو ځایونو باندې د هغې استعمال طریقه به تاسو ته ښودل کیږي اورلی کې به مونږ یو څه آپشن یې لرو دا ډول یو سایکن یې لرو مختلف شیان لرو که په یو باندې مونږ کلیک وکړو دلته دې ځای کې راځي او سایز یې ورته لږ غټ کړو نو که پلی کړو دا مونږ لرو دلته به راشي تاسو ته په دې کې هم مختلف قسم دي په اورلی کې تاسو ګورئ چې دې کې به ځینې افیکټ ته ورته هم ولرو یعنې لکه دا که پلی کړو نو دا بیا زموږ د ویډیو په مخ باندې البته په دې کې د خوځېدنې افیکټ نشته په دغه کې ګورو ځینې داسې افیکټ یې مونږ لرو ګورئ تاسو دغه نور افیکټ یې لرې کوم چې رنګ یې لږ راوځي یو افیکټ البته یو ورلی اپلای کومه دغه نور چې دي دغه نه اپلای کومه چې مونږ ته معلومات وشي چې څنګه دی او دا بیا په دغه تور بیکګراوند باندې چې لږ واچوم نو لا به ښه ښکاره شي انډو دغه علامه دی که کوم شی درنه ډیلیټ شي کوم یو شی تاسو نه ډیلیټ شو نو ته دغه علامه وایي بیرته به راشي زه غواړم دغه عکس لرې کړم اوس لپاره او دا پلی کړو ګورئ چې دغه افیکټ خوځېږي اورلی کې افیکټ دی صحیح شو تر دې ځای به انشاءالله څه مشکل نه وي ټیکسټ لیکل دي هلو دا مې ولیکل نو دا به کوم ځای نه شروع کېږي مخکې وروسته یې کولی شئ هماغسې زور یې ونیسئ اخوا دې خوا وړلی شئ نو په اوله کې نشته او دغه ځای کې شروع کېږي که چېرته دا بلر ورباندې راولو نو بیا هم راتلی شي خو دغه لیرونو کې پاس او لاندې لیر کې لږ مسلې چې هغې ته به هم ستاسو توجه غواړم نو دا هم د ټیکسټ خبره شوه او هینډ رایټینګ که یو شی په نښه کوئ یو څه لیکئ یو څه په لاس باندې کول غواړئ نو هغه له دې ځایه کولی شئ دا یې ورانوي په دې لیکل کېږي او دا یې تخته پاک دی یو شی لیکئ یو څه ورانوئ یو څه کومه برخه سلیکټ کوئ د څومره سایز سره نو اکثره د سلیکشن لپاره دا استفاده کېږي په دې کې هم بیا مختلف ډول دي ساده برش
پنسل او همدا ډول یو نښه دا هم ساده لاین دایره یو څه نه چاپېروئ تاسو مکمل یو بلاک جوړوئ رنګه دایره جوړوئ او یو ایکس لګوئ نو دا هم دغه د لیر مینو وه هیله ده چې دا تر دا ځایه مو یاده کړي په بله ویډیو کې به له لیرز مخته ځو دغه ویډیو مو که خوښه شوي لایک کمنټ وکړئ او له دوستانو سره یې شریکه کړئ مننه